پیر سالدی دا حقا تبرانم دا خونه جا پیرا باسم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا پیر سالدی دا حقا تبرانم موبائل گورئی نو پتی باندھ 100% یقین کوئی کنے زما خوا کر طرف لس ذرا اوستا سر طرف پیسنا او چې تل څونه ګرمول شه نو ګرموي ته مړه ده دای لغه او یو ځل به راو او دای راو او دا وتیر بلاس کې ماته خېدې او اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا تیر سال دی پدې حال پاکستان کې او ستا په دې عالمي دنیا کې دا کټه کټه شاخلان چې دا اٹک نه والا تر خیر آباد پوری نوم تلے دے دا دا ایمرجنسی خوال راولا دا ایمرجنسی دا طرفا لزر روپے نام دے اے جما خورونو دا حال پاکستان دا ونی بوٹی ہوا ہے او دا ایمرجنسی پکڑی پسی کے دے اے جما خورونو لکھ دے باڑوان کا وقت تلاولا را